السلام علیکم ملګرو. پاکستان افغانستان کرکټ مینوال ته دوه مهم معلومات در کوم. اول نمبر باندې بابر اعظم مینوال لپاره یو ډېر بد خبر راغلی آی سی سی ټیسټ رینکینګ کې هغه درته شریک کوم. او د هغې نه علاوه افغانستان کرکټ بورډ چې دی د انډر 19 کرکټ ورلډ کپ دپاره کوم چې په ساوث افریقا کې دی د هغې دپاره سکواډ اعلان کړی دی. هغه سکواډ هم درته شریک کوم چې په سکواډ کې کم لوبغاړي دي او د راشد خان کوم ملاره چې هغه په دغه سکواډ کې شته او که نشته دی. دواړه معلومات درته شریک کوم. یو سره تر اخره وګورئ او مخکې ملګرو سره یې ضرور شریک کړئ. راځو ملګرو، اول افغانستان کرکټ بورډ چې کوم سکواډ اعلان کړی دی هغه سکواډ شریکوم انډر 19 کرکټ ورلډ کپ دی په ساوث افریقا کې شروع کیږي. د دې نه مخکې چې کوم د افریقا او د انډیا او د افغانستان کوم سیریز په هغې کې نعمان شاه کپټن خو اوس دلته دی چې دی ناصر خان بېرته دوباره کپټن شوی دی. ناصر خان کپټن دی، نعمان شاه سره وایس کپټن دی، وکټ کیپر هم دی، حسن اساخیل اغسته دی او وفي الله ترخیل اغسته دی. حسن اساخیل او وفي الله ترخیل په دغه درې ملکي سیریز کې هیڅ هم ونه کړل. خالد تنیوال اغسته دی، علي احمد ناصر اغسته دی، جمشید زدران، سهیل خان، رحیم الله زرمته، الله محمد، عرب ګل محمد، فریدون داودزی، بشیر احمد، خلیل احمد او زاهد افغاني اغستی پکې. دا 15 لوبغاړي اغستی دي. په ریزرو کې چې دی وحید الله زدران دی، ناصر حسن دی، عثمان شنواري کوم چې د راشد خان وراره دی هغه په ریزرو په لوبغاړو کې چولې دي. نو دغه افغانستان کرکټ بورډ چې کوم سکواډ اعلان کړو په دې کې خو زه بعض لوبغاړي پیژنم، هغه میچونه مې ګټلي، بعضې پکې نه پیژنم. نو سکواډ ښه سکواډ اعلان کړی دی کوم چې سهیل خان درمته دی، رحیم الله درمته دی، جمشید زدران دی، حسن ساحل دی، وفي الله ترخیل دی، نعمان شاه په خپل باندې ښه بیټینګ کوي، ناصر خان په خپل باندې بیټینګ هم کوي او بالینګ هم کوي، عرب ګل محمد پکې ښه بالر دی، فریدون دوزی پکې ښه پلیر دی، بشیر احمد ښه بالر دی، خلیل احمد ښه بالر دی. چې کوم پکې هم پېژندل هغه هم تاسو سره شریک کړل. او د راشد خان وراره چې کوم دغه درې ملکي سیریز کې داخل و هغه اوس د هغې نه اوټ کړی دی او هغه په ریزرو په لوبغاړو کې شامل شوی دی. د هغې نه علاوه د بابر اعظم مینوال دپاره ډېر یو بد خبر دا راغلی دی چې بابر اعظم په ټیسټ رینک کې نور هم لاندې راغلی دی. تقریبا د 6 نمبر نه 8 نمبر ته بابر اعظم راغلی دی. په ټیسټ کې د نه پرفارمنس د وجې نه چې پرفارم نه کوي په ټیسټ کې د استرالیا خلاف بالکل تقریبا داسې و چې 1.5 سکور مې په دغه درې ټیسټونو کې نه جوړ کړي. د هغې د وجې نه بابر اعظم نور هم کته راغی د 6 نمبر نه 8 نمبر ته. په اول نمبر باندې کین ویلیمسن دی، دا نیوزیلینډ دی، په دویم نمبر باندې جیروډ دی او په دریم نمبر باندې سټیون سمیت دی او بابر د 6 نمبر نه 8 نمبر ته لاړو. بیټسمنانو کې د پاکستان طرف نه واحد یو بابر اعظم دی او په بالرانو کې کم یو بالر نشته چې دغه ټیسټ رینکینګ کې دغه ټاپ 10 کې شامل وي. نو دغه د کرکټ په اړه باندې تازه معلومات که زموږ دغه ویډیو تاسو خوښ شوی وي نو دغه ویډیو لایک هم کړئ او مخکې ملګرو سره ضرور شیر کړئ. د ویډیو کتلو ډېره مننه. د الله په امان.